بسم الله الرحمن الرحیم. یو ورور پوښتنه کړې ده، وایي د انسان نطفه یا مني د دې سره لمونځ کول جایز دي که جایز نه دي؟ د دغه ورور په جواب کې باید ووایم چې د انسان نطفه یا مني دا مرداره ده، بلکې یوازې د انسان نه بلکې د حیوان نطفه او مني هم مرداره ده. که چیرې د چا کالو ته رسېدلې وي لمونځ ورسره جایز نه دی. البته که چیرې دغه نطفه یا مني وچه سوه نو بیا یوازې په موږلو سره پاکیږي، پرېولل نه غواړي. خو دا خبره دې یاده وي، دا په هغه صورت کې چې د یو انسان نطفه یا مني سخته غلیظه وي، جامده وي، سخته وي، او که چیرې نرمي پکښې وي، نرۍ وي، نو بیا یې د جامې په منفذو کې نجاست پاتېږي، نو بیا یې پرېولل پکار دي. ځکه بعضې علما دا وایي چې احتیاط په دې کې دی چې دا خبره معلومه سي چې نطفه هغسې سخته ده که نه ده. که نه وي نو احتیاط په دې کې دی چې پرېولل سي، نو دا خبره ښه تره احتیاطره ده. بحر رائق جلد دوهم صفحه 51، الفقه الاسلامي وادلته جلد اول صفحه 315. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.